له مینې ډکه پښتو زما پښتو ده، دا دهشتګرده پښتو ستا پښتو ده، نه وړې زنځیر د غلامۍ په غاړه، شهابه ستا بیا یو جدا پښتو ده. سلامونه، نیکې هیلې او احترامات ومنئ. پروګرام ستوري په لمن کې سره بدر کاکړ یو واره بیا ستاسو په درانه حضور کې حاضر دی. هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله بایاست. د ادبي ملاقاتو په سلسله کې نن د خپل کام د ډېر قدرمن او سپینږیري شاعر او لیکوال عبدالغني شهاب صاحب سره مرکه را جوړه ده. عبدالغني شهاب صاحب د زلپشین د مردم خیزه سیمې تحصیل کاریزات د خانوزۍ د کلي اوسېدونکی دی. شهاب صاحب د ادب دپاره ډېر زیات خدمات ادا کړي دي. د پښتو ژبې او پښتو ادب دپاره د ډېرې هلې ځلې کړي دي. د ادبي تنظیم خواږه ملګري بانی صدر پاته سوی دی. د ښکلا شمله په نامه باندې یوه شعري مجموعه هم چاپ سوې ده. شهاب صاحب ډېر خوندور لیکي او ډېر معتبر لیکي. نو راځئ چې و خپل پروګرام کې له خپل دغه قدرمن شاعر او لیکوال سره خپله مرکه پیل کړو. شهاب صاحب پروګرام کې ډېره زیاته مینه او هرکلی درته وایي. ډېر مننه، ډېر مهرباني، ډېر شکریه. شهاب صاحب وخت خو ډېر تر سوی دی. لږ څه درته یاد دي د شاعري آغاز مو کله کړی دی؟ شاعري آغاز بدره پر 15 کال، له 15 کال د عمر ما یو سړی مړ و، پر هغه باندې ما مرثیه جوړه. خپل احساس مو صرف د شعر په ژبه کې بیان کړی دی که په نثر کې هم څه کار کړی دی؟ په نثر کې مې کار کړی دی، په نثر کې مې کار کړی دی، مګر هغه ته اوسه پورې چاپ ته نه دی رسېدلی. ډېره مننه شهاب صاحب. څه که خپل کلام را سره شریک کړي؟ دا یو شعر دی، شعر دی په کتاب کې دغه دی انساني جبلت، جبلت هو جبلت. زه باغي یم بغاوت را سره وکړه، له د مړې سیمې هجرت را سره وکړه، او زه ناوړه ترک وهم په وړ مین یم، زه ناوړه ترک وهم په وړ مین یم، دا د مینې عبادت را سره وکړه، دا د مینې عبادت را سره وکړه. زه خو یکفر بالطاغوت یؤمن بالله یم، د دې حزب الله نصرت را سره وکړه، د دې حزب الله نصرت را سره وکړه. ښه مې وینې ظالمانو سره مخ یم، ملا مې وتړه غیرت را سره وکړه، ملا مې وتړه غیرت را سره وکړه. خپل ټاټوبی ګرځېدای جنت نماسي، خپل ټاټوبی ګرځېدای جنت نماسي، او نیت د پاره د جنت را سره وکړه، نیت د پاره د جنت را سره وکړه. ما له دې نفرتي کلي بوزه لري، ما له دې نفرتي کلي بوزه لري، ښکلی خوی ښکلی خصلت را سره وکړه، ښکلی خوی ښکلی خصلت را سره وکړه. نو هم نفرت هم محبت د شهاب دین دی، هم نفرت هم محبت د شهاب دین دی، او لږ نفرت ډېر محبت را سره وکړه، له دې مړې سیمې هجرت را سره وکړه. زما له کوره پرېږده زما کوڅه، زه امریکې ځه، زه امریکې ځه، زما له کوره پرېږده زما کوڅه، زه امریکې ځه، زه امریکې ځه. ته یې د هندوانو مل، یې د یهودیانو مل، ته یې د هندوانو مل، یې د یهودیانو مل، نه کېږي په زور کلي، نه کېږي په زور کلي، ته د ویشتیانو مل، ته یې د بېننګو بېناموسو سرغنا، زه امریکې ځه، زه امریکې ځه. زما افغانستان وهې پښې د پاکستان وهې،
زما افغانستان وهې پښې د پاکستان وهې عراق و ایران وهې په نوم مسلمان وهې عراق و ایران وهې په نوم مسلمان وهې ستا ظلم به نه کي راز وړنده کلمان زه امریکې ځه زه امریکې ځه زما خاوره او ما پرېږده ما او زما دنیا پرېږده زه کامل نظام لرم ما پر خپله خوا پرېږده خپل ښکلی نظام لري شهاب نه دی مانده زه امریکې ځه زه امریکې ځه خپل ښکلی نظام لري شهاب نه دی مانده زه امریکې ځه زه امریکې ځه اوس زما له کوره پرېږده زما کوڅه زه امریکې ځه زه امریکې ځه ډېر ښه شهاب صاحب که یو بل کلام را سره شریک یم عقیدت که مسلمان که امن غواړي عقیدت که مسلمان که امن غواړي خوی خصلت که مسلمان که امن غواړي خوی خصلت که مسلمان که امن غواړي مد سرې ماڼۍ په دین سه مد سپینې مد سرې ماڼۍ په دین سه مد سپینې قیادت کړه مسلمان که امن غواړي قیادت که مسلمان که امن غواړي د حرامو بودو باش حرام په ځان که د حرامو بودو باش حرام په ځان که معیشت که مسلمان که امن غواړي که امن غواړي څوک زهیر نشي دا ستا د لاس خولې نه څوک زهیر نشي څوک زهیر نشي دا ستا د لاسو خولې نه معاشرت که مسلمان که امن غواړي معاشرت که مسلمان که امن غواړي د فرقې و کامواري له قیده ووځه د فرقې او کامواري له قیده ووځه له قیده ووځه سیاست که مسلمان که امن غواړي سیاست که مسلمان که امن غواړي ستا په غاړه د طاغوت پړی فساد دی ستا په غاړه د طاغوت پړی فساد دی حکومت کړه مسلمان که امن غواړي باد له خدایه مور و پلار شهاب له تیر دي باد له خدایه مور و پلار شهاب له تیر دي زوجیت که مسلمان که امن غواړي عقیدت که مسلمان که امن غواړي خوی خصلت که مسلمان که امن غواړي شهاب صاحب د وخت راکولو ما یو جهان مننه کوم په آخر کې به د ځوانانو دپاره څه پیغام لري ځوانانو دپاره پیغام دا دی چې فسټ شی چې دی د ځوان پر ځوان باندې د قوم دا حق دی چې ځوان علم حاصل کړي او دویمه دغه د ځوانانو دپاره دا ده چې ځوان د اخلاقیاتو سبق له مور و پلاره له علماو څخه زده کړي یقینا ډېر ښکلی پیغام و ملګرو له خوندورو شاعرانو سره د ملاقات دپاره زموږ د یوټیوب چینل بدر کاکړ سبسکرایب کړئ فلحال زموږ قدرمن مشر عبدالغني شهاب سره بدر کاکړ ته ورکړي اجازت شاد آباد او بریالي اوسئ